افغانستان او ازبکستان د همکاریو دوه هوکړلیکونه لاسلیک کړل. د بهرنیو چارو وزارت وایي د افغانستان او ازبکستان سکتوري ادارو د همکاریو دوه هوکړلیکونه لاسلیک کړل. د دغه وزارت له مطبوعاتي دفتره په خپره شوې خبر پڼه کې راغلي چې دغه هوکړلیکونه کابل ته د ازبکستان د لومړي وزیر د مرستیال او د پانګونې او بهرنۍ سوداګرۍ وزیر د سفر پر مهال لاسلیک شوي دي. د دغه هوکړلیکونو د لاسلیک پر مهال د بهرنۍ چارو سرپرست وزیر محمد هانی پاتمر د دواړو هیوادونو ترمنځ تاریخي، فرهنګي، سیاسي او اقتصادي اړیکې خورا مهمې یادې کړې دي. له بل لوري د ازبکستان د سوداګرۍ وزیر د افغانستان او ازبکستان ترمنځ خورا نیک ګاونډیتوب ته پیشری وویل چې د دواړو هیوادونو اړیکې په تر ټولو ممکنه ښه وضعیت کې دي. نوموړی زیاته کړې د نیک اړیکې زموږ د دواړو هیوادونو او سیمې د امنیت اصولو په ګټه دي. د خبر پاڼې په حواله د خبرو په دوام دواړو لورو د دواړو هیوادونو ترمنځ د ترهشو اقتصادي پروژو د اهمیت او بهرني سیاست د حملرۍ په تړاو هر اړخیز بحثونه وکړل. په دې بحثونو کې وتر ټولو مهمه موضوع د هغو پروژو د لار نقشې او عملي پلان نهایي کول و چې ازبکستان ته د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د سفر پر مهال وړاندې شوې وه. په لار نقشه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د ترانسپورت، ترانزیت، د انرژۍ او برېښنا لیږد، ریل پټلۍ، غځولو، مالی او بانکي ادغام برخو کې ټولې دوه اړخیزې، درې اړخیزې او څو اړخیزې پروژې او د لویو پروژو مالي خوندیتوب شاملېږي. د دې پروژو ډېره برخه یې د سیمه ییز پیوستون د محور پر بنسټ طرحه شوې دي. په خبر پڼه کې راغلي دواړو لورو هوکړه وکړه چې د بهرنیو چارو وزارتونو او سکتوري ادارې به یې د پروژو لار نقشې او عملي پلانونه نهایي کوي او پلوي به یې کوي.